مثبت ژوند درنه اوریدونکو سلام د مثبت ژوند نننې خبرونه ته مو هر کله کوم د خوشاله کسانو تر ټولو غوړه عادتونه کله خوشحالی پاړه خبرې کوونو د هغه څه په یاد کې جننه کیږي چې د سملاسي خوشحالی لامل مو کیږي د بیلګې په ډول داسې یو لنډ مهاله خوشحالي چې د یو په زړه پورې کتاب د لوستلو پر مهال یې خپلوو او یا هم د داسې ورځې په اړه فکر کول چې د ساحل په غاړه یې پر قدم وهلو او چکر تیروو دا سمه ده چې دا ټولې چارې د خوښۍ او خوشحالۍ لامل کیږي خو دا ټولې خوښۍ او خوشحالۍ موقتي دي وروسته یې څېړنو په ډاګه کړې چې اصلي خوښۍ او رضایتونه له دا ډول خوښیو سره یو څه توپیر لري په پنسلوانیا پوهنتون کې د ارواپوهنې کارپو مارچټین سیلیګمین په سلو عادي کسانو داسې څېړنه ترسره کړه چې په ډاګه کړي یا کوم څه دي چې د خوشحالۍ احساس رامنځته کوي نوموړي یاد کسان د خوشحالۍ له پلوه په دریو بېلابېلو برخو وویشل لومړی هغه ډله وه چې دوی په ژوند کې د خوند او لذت اخیستلو په لټه کې وو دا هغه ډله خلک وو چې خوشحالي په خوند او لذت کې بلله د ژوند له هرې لحظې یې خوند اخیست تل یې کوښښ کاوه د ځان لپاره د خوند او لذت چانسونه چمتو کړي څو له مخې یې خوشحاله ژوند وکړي دا ډول خلک په غالب ګمان د هیجان طرفدار بلل کیږي دویمه هغه ډله وه چې خپله خوشحالي په سخت کار کې لټوله دوی به چې کله د کار پر مهال خپلې خولې توی کړې نو د خوښۍ او راحتۍ احساس به یې کاوه دریمه هغه ډله وه چې د خوشحالۍ معنی او مفهوم یې درکړی وو او له مخې یې په لټه کې وو دا ډول خلک تر ډیره په معنا لرونکي ژوند پسې ګرځي دا ډول خلک په دې اند وو چې که د ژوند په معنا پوه شئ نو هله به د خوشحالۍ احساس کوئ او دا چاره درسره مرسته کوي څو د ژوند کیفیت مو لوړ کړئ او خوند ترې واخلئ سلیګمن له خپلې دغې څېړنې یوه پایله ترلاسه کړه او هغه دا وه هغه خلک چې په ژوند کې د لذات او خوند اخیستلو په لټه کې دي معمولا لنډمهاله او کوچنۍ خوشحالۍ تجربه کوي خو برعکس هغه ډله کسان چې خوشحالي او راحتي د ژوند د اصلي معنا پر پوهېدلو او سخت کار کې بولي اوږدمهاله او لویې خوښۍ ته ځان رسوي که څه هم د سلیګمن څېړنه یوه مطالعاتي بڼه لري خو که ژور فکر وکړو نو دې پایلې ته رسو چې که چیرې موږ په خپلو کارونو او د ژوند په چارو کې دقیق او مژګاف واوسو نو له یوې خوا به مو د ژوند د کیفیت ګراف لوړ بیولی وي او له بله پلوه به مو په ژوند کې خوښۍ او راحتۍ ته لاره هواره کړې وي هغه کسان چې د ژوند پر اصلي معنا پوهیږي او هغه کسان چې خوشحالي د سخت کار په ترسره کولو کې لټوي په ډیری برخو کې سره همغږي دي دواړه ډلې خلک انګیزه لرونکي دي او په غوره توګه د ژوند د چارو ترسره کولو ته لیواله دي دوی د خپل وجود غښتلي پاینټونه د خپل ځان او چاپیریال په ښه کولو کې کاروي خوشحاله خلک تل کوښښ کوي څو تل عاقلانه او مسؤلانه چلند ولري که تاسو هم غواړئ د دغه ډول کسانو پر پلونو پل کیږدئ خپلې سرګرمۍ مو وڅارئ او د هغو کارونو په لیست کې یې شامل کړئ کومې چې درته لومړیتوب لري راځئ پر هغه څه خبرې وکړو چې څه ډول خوشحاله خلک خوشحالي ترلاسه کوي او د حل لارې کومې دي د حل لومړۍ لاره خپلې ښادۍ او خوشحالۍ مو خپله ترلاسه کړئ لاستر ځنې د دې په تمه مکنی چې خوشحالۍ به خپله ستاسو مخې ته راځي خوشحاله خلک په اصل کې تر ټولو طالمن خلک دي دوی نه تر ټولو شتمن دي او نه هم هغه کسان دي چې د غورتو په لټه کې وي خوشحاله خلک هغه دي چې د خوشحاله اوسېدو په موخه د ژوند پر اصلي مفهوم پوهېدلی او هغه یې درکړی که غواړئ د ژوند له خوشحالیو برخمن شئ نو اړینه ده څو دغه چاره مو د خپلو لومړیتوبونو له ډلې وشمارئ د حل دویمه لاره په خپل چاپیریال کې مو مثبتو کسانو ته ځای ورکړئ په چاپیریال کې مو د مثبتو خلکو د ځای پر ځای کولو له لارې پر ځان د باور کچه لوړه کړئ او خپل نوښتونه مو تحریک کړئ که دا چاره ترسره کوئ په دې معنا چې په ټول قوت سره مو د خوشحالۍ پر لور د حرکت په حال کې یاست که د منفي کسانو په منځ کې ژوند کوئ نو خوشحاله ژوند به درته خوب او خیال وي دوی چې کله تاسو ته د خپلو نظریو په اړه وایي ځان راحت احساسوي او خوند اخلي د دغه قضیه د ثبوت په موخه کولی شو یو غوره بیلګه وړاندې کړو که د تفریح په موخه درته یو غوره چانس برابر شي او له غرمې وروسته د لمر تر ملایمه مستقیمه وړانګو لاندې د شنه چای سره یو ځای د کټ په څنډه داسې کینئ چې نرم بالښت ته مو ډډه وهلې وي خو د څنګ ملګری مو د خپل معیشت په موخه سګرټ ولګوي او له دود د خوند اخلي په داسې حال کې چې تاسو به د سګرټ له دود څخه نفرت لرئ خو مجبور یاست دود یې استشمام کړئ او ویې زغمئ
د حل درې ملاره په پوره توګه خوب کول. که څومره هم د کافی خوب په اړه خبرې وکړو بیا هم کمی دي. کافی خوب کول د انسان د خلق، خوی او ځانګړنو د ټاکنې په برخه کې خورا ډیر د ارزښت وړ دي. په کافی ډول خوب کول تاسو ته د غوره تمرکز وړتیا درکوي او تر څنګ یې د ورځنیو چارو د تنظیم پر مهال مو له غښتلې حوصلې برخمنوي. کله چې بیدی کېږئ مغز مو چارج اخلي، خپله انرژي پوره کوي او هغه زهرناک مواد یې له منځه وړي کوم چې د ورځې په اوږدو کې د ډیر فعالیت له کبله پکې راغونډ شوي دي. که په کافي ډول خوب ونه لرئ نو وبوینئ چې ذهن مو آرام نه دی، بې انرژي یاست، د هوش، فکر او حافظه مو نورمال نه دي. خوشحاله خلک خوب په خپلو لومړیتوبونو کې ځکه شماري چې د ورځې په اوږدو کې له غوره حصه برخمن وي. د حل څلورم لار په حال کې ژوند کول. د خوشحاله خلکو یوه بله ځانګړنه په حال کې ژوند کول دي. که په حال کې د ژوند کولو پر ګټو ځان پوه نه کړئ، پر دې به ونه توانیږئ چې څه ډول په خپل ژوند کې د خوښیو اوج ته ورسئ. په حال او هم د اوس زمانه کې ژوند کول تر ټولو لوی هنر بلل کیږي. که څومره هم په تیر کې د خپلو تیروتنو په اړه فکر وکړئ، بیا هم پر دې نه توانیږئ چې جبران یې کړئ او اړخ ته یې بدلون ورکړئ. په حال کې د اوسېدو په موخه باید دوه کارونه ترسره کړئ. لومړی، تیر مو په هر ډول کیفیت چې تر شا پریښی وی منئ. که دا کار ونه کړئ او سوله ورسره ونه کړئ، هیڅکله به مو پخوانۍ ناسم او زړه بوږنوونکې پیښې پرې نږدي. حال او راتلونکی به هم چې یو وخت پر تیر بدلیږي خرابوي. دویم دا چې د راتلونکي په اړه هیڅ ډول تضمین نه دی موجود. تاسو د راتلونکي د تنظیم وړتیا نه لرئ، نو پر دې باید باور ولرئ چې د تیر او راتلونکي په اړه مو فکر د حال له خوند او لذته بې برخې کوي. د حل پنځمه لار دا زده کړئ چې له ځان سره مو مینه ولرئ. کله مو چې ملګري او دوستان له ښو او په زړه پورې پیښو او لاسته راوړنو سره مخ کیږي، موږ ته هیڅ ډول د حیرانتیا وړ ځکه نه وي چې تل فکر کوو ښې لاسته راوړنې او له ښو پیښو سره مخ کیدل یوازې د دوی سره خوند کوي او وړتیا یې لري. په داسې حال کې چې خپل شخصیت مو د هیڅ ډول لاسته راوړنې، تحسین، هڅونې او غوره پیښو لایق نه بولو. دا ځکه چې ځان د دې لایق نه ګڼو چې پرمختګ دې وکړو. خوشحاله دي واوسو او د مثبتو پیښو شاهدان دي وو. دا زده کړئ چې هوښیارتیا، پوهه او نیک اخلاق مو د ځان حق وبولئ او دا حق ترلاسه کړئ. څېړنو په ډاګه کړي چې هره ورځ د ځان توصیف او د ځان په قدر پوهېدل د بدن د روغتیا لامل کیږي. په ځانګړي ډول د ذهن د پیاوړتیا لامل مو ګرځي. پر روان مو مثبت اغیزه کوي او پر ځان د باور کچه مو لوړوي. اوریدونکو، د نن مثبت ژوند دا خپرونه مو تر همدې ځایه وه. تر بیا د خدای پامان.